افغان پوځ ډیورند کرښې ته تر څیرمه پوځي تمرینات کړي دي. د افغانستان ملي دفاع وزارت وايي په ختیځ ولایت ننګرهار کې د ډیورند کرښې تر څیرمه په ګوشتي ولسوالۍ کې پوځي تمرینات ترسره کړي دي. د ننګرهار ولایتي ادارې او د افغانستان ملي دفاع وزارت پرون ماخذ 24 د زمري اګست 14 خبرپاڼې خبر ورکړی دی چې پکې ویلي دي په شوي پوځي تطبیقاتو کې پلیو کمانډو ضربتي پولساتو او هوایي ځواکونو ګډون درلود او بیلابیلو وسلونه پکې کار اخیستل شوی دی. چارواکي وایي د پوځ لوی درستیز د یو شمېر نورو پوځي جنرالانو په ملتیا د ګوشتې په کوڅړۍ سیمه کې د پوځي تمرینات له نږدې لیدلي دي. د پوځ لوی درستیز یاسین ضیا ویلي دا دوی په پوځي تطبیقاتو افغانستان دوستانو دښمنانو ته پیغام لري، همدا چې دوی له خپلې خاورې په هر حالت کې دفاع کولی شي او ورته چمتو دي. د امانوري د اګست پر 14 یعنې د پاکستان د خپلواکۍ ورځې سره هممهاله کیږي او دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ په ننګرهار او د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې پر ډیورند کرښه د اغزن تار لګولو توغندیز بریدونه او د پاکستان ملیشیو لخوا ادعا شوې. مخکې راتګ په غبرګون کې ولسي لاریونونه وشول او پر افغان حکومت یې نیوکې وکړې چې ګواکې په دې مسله کې د لاریونونو په خبره غلې پاتې شوي دي.